Durant. د پوهانو مورخینو او نظر خواندانو لخلی د ډیورن فرضی کرخې پاړه تاریخی او مستند واقعیتونه شننی او ارزونی د سپوږمۍ رادیو ډیرو قدرمنو اوریدونکو او د ډیورنډ خبرونې ډیرو درنو مینهوالو سلامونه او نیکې هیلې. په نننی ډیورنډ بحث کې راسره لیکوال او د سیاسي مسلو شنونکی ډیر قدرمن میلمه ښاغلی قاضي صاحب محمد حسن حقیار راسره میلمه ده. موږ به په نننی ډیورنډ کې د افغانستان په داعیې باندې هم خبرې وکړو چې د افغانستان داعیه د کرښې هغې غاړې ته جغرافیه باندې څومره برحقه ده، څومره تاریخي داعیه ده، په حقوقي لحاظ باندې څومره غښتلې ده. دویم بحث به مو دی چې د حکومتونو دریځ او د حکومتونو برخورد د ډیورنډ له قضیې سره څنګه و. بیا مشخصا د اسلامی امارات یا د طالبانو دریځ د ډیورنډ په وړاندې څنګه و، که په یو پرتلیز شکل باندې د امریکایانو له راتګ نه وروسته، که څه د پخواني ولسمشر حامد کرزي د حکومت دریځو په دې ارتباط باندې، او یا هم اوس د ملي وحدت د حکومت دریځ ده، په دې باندې به هم مفصلې خبرې وکړو. او په دې وروستیو کې چې د ډیورنډ په کرښه باندې کوم تحرکات شروع شوي دي، د ازغن تار مسله مطرح ده، دا څومره په یو ډول باندې زموږ حکومت ته اوس دغه خورا وړي چې دوی باید په دې ارتباط باندې اعتراض وکړي، او د خاورې د وارث په توګه باندې دا څومره د دې حق جوړیږي چې اعتراض وکړي او له دې مسلې سره جدي برخورد وکړي. او د دې تر څنګ د پاکستان په سیاستونو باندې هم خبرې کول ضرور، ځکه دي چې د کرښې هغې غاړې ته چې پښتانه او افغانان دي، په هغې باندې څه ډول حالات روان ده، څه ډول برخورد ورسره کېږي، ظلمونه په کوم کچه کې دي، او دې ته په ورته په نورو مسایلو باندې به خبرې ورسره وکړو. جناب قاضي صاحب، ډېر ښه راغلاست. ډېر ښه سلامت اوسئ. ستاسو لومړنۍ خبرې د مقدمې په توګه باندې به د ډیورنډ په دغه تاریخي ادعا باندې، د ډیورنډ په حقوقي اړخ باندې، او همدارنګه په دغه د کرښې په اهداف باندې څه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډیورنډ خو داسې موضوع ده چې د افغانستان د جوړېدو راهیسې، او په ځانګړې توګه د هغه وخت نه چې مونږ د 5000 کاله تاریخ دعوه کوو، په عمومي توګه باندې د ډیورنډ ناخوا جغرافیه د افغانستان وه، د افغانستان ده، او امید چې په آینده کې به هم وي. په دې معنا چې دا زموږ د هیواد یو بدنه وه. د تاریخ په اوږدو کې د افغانستان امپراتورۍ نه یوازې دا چې تر هغه څه چې اوس مونږ دعوه کوو چې د اټک تر پونه پورې، حتی په منګتان کې احمدشاه بابا واکمني کړې ده. په منګتان کې د هغه د واکمنۍ نښې همدا اوس هم شته دي. د منګتان نه رادي خو پرېږده. یعنی دغه موقعیت چې نن د پاکستان نوم ورکول کېږي، دا موقعیت یا دغه جغرافیه ټوله د افغانستان یوه برخه وه. وروسته انګریزانو د خپل عادت د مخه نه چې وویش او حکومت پرې وکړه، دغه سیمه چې افغانستان پکې وو او هندوستان پکې وو، دا دواړه ټوټې ټوټې کړم وویشم. په همدې خاطر وویشم چې دا قدرت ضعف شي، دا قدرت کمزوره شي، او دوی په اسانۍ سره پرې حکومت وکوي شي. هندوستان یې په وړومبۍ په پاکستان او هندوستان باندې وویشه. وروسته بیا پاکستان هم په ختیځ پاکستان او غربي پاکستان باندې وویشه، چې وروسته بیا ختیځ پاکستان یا بنګله دېش دا د پاکستان هم جدا کړ. برصغیر کې یو هندوستان په څو ټوټو باندې وویشه، یا د هند جغرافیه چې شبه قاره هند ورته وایي، شبه قاره هند کې د بوتان، سریلانکا، نیپال داسې د جغرافیه په وړو وړو برخو باندې بیا وویشنه. نو هغه لوی هندوستان او لوی افغانستان یې ته په پاتو نهو ټوټو باندې وویشه. خیره خبره ده چې اته نهو ټوټې د انګریزانو هدف ښه ترسره کوی شي، بې نظمي پکې وي، بې اتفاقي پکې وي. نو د ډیورنډ موضوع بیا د پاکستان د جوړېدو راپه دېخوا، افغانانو همیش د دې موضوع په اړه باندې خپل غبرګون ښودلی ده. د داود خان د صدارت په وخت کې، د ظاهرشاه په واکمنۍ کې، مونږ سره د دې چې عمر
نور دوم رنده چې د سنیش عین شیدان اوسېګو خو د مشرانو موردین دي چې د ډیورن موضوع د پښتونستان موضوع دا د افغانستان او د افغانستان حکومتونو لپاره سره کرخه وه په چې په هیڅ ترتیب ترې تېرېدی نه شو د داود خان همیش پاکستان ته اخترونه ورکړي دي زموږ مشران کیسه کوي چې وخت څه موضوع ورپیدا شوې وه د داود خان غوښتنه چې د ډیورن موضوع په نظامي انداز تصفیه کړي نو په هغه وخت کې چې پاکستان دومره ورخطا وو دې ځای کې داود خان د سفربارۍ امر وکړو چې احتیاط هغه سربازان چې پخوا تقاعد شوي وو یا ترخیص شوي وو څو دورې احتیاطي راغوښتم وایي چې پاکستان کې دومره ورخطایي وه چې یو اضطراري حالت پکې عمل شوی وو همدغه د ډیورن موضوع ده چې پاکستان هم د افغانستان سره همیشه ورباندې جګړې کړې دي افغانستان ته ستونزې جوړې کړې دي په افغانستان کې د ډیورنډ پښتونستان لپاره د افغانستان په رادیوګانو کې خپرونې وي برنامې وي د پښتونستان د ورځې جشن نمانځل کېده د پښتنو بنګوسو ورځې لکه نمانځل کېده د په افغانستان د نړۍ پښتونخوا مشرانو خپل کور ګڼه پاچا خان یا خان د غفار خان هسې دا وسط نه وکړه چې د دې په افغانستان کې ښخ شي ځکه چې د افغانستان خپل کور ګڼه د خپل بدن یو جدا شوې جغرافیه یې ګڼله دې ځای کې اجبن خټک په دې ځای کې د پاچا خان د خدای خدمتګارانو نور ډېر مشران په افغانستان کې اوسېده دې ځای کې د افغان حکومت سره یې ځانګړي مراودات او دوی سره یې دوستانه اړیکې وې د بده مرغه اوس په افغانستان مسله خبر وکړو متاسفانه د امریکایانو د راتګ نه بعد دغه بحث متاسفانه شی ته وړل شوی د اوس خو نو بیخي خبره ځکه خرابه ده چې اوس خو د دې ازغن تر مسله مطرح ده هلته د پوځي کلاوی جوړېدو خبره مطرح ده بده باندې خبرې وکړو جناب خالد صاحب تاسو چې څومره شناخت د طالبانو له حکومت نه لرئ له اسلامي امارت نه چې څومره شناخت لرئ د دوی دریس څنګه وو د ډیورن په ارتباط باندې زګم کوم چې د ډیورن په اړه باندې که سړی واقعیت ووایي د افغانستان دوه واکمنانو ډېر جدیت ښوده یا ډېر د موضوع ورته حساسه وه چې یو سردار محمد داود خان و او بیا به به هغې سړی ووایي چې دویم شخص پکې ملا محمد عمر مجاهد و سره دې چې طالبان د پاکستان په همکاري باندې تورن دي خو د طالبانو په واکمنۍ کې د ډیورن د کرښې ځانګړی اهمیت ورکوم کېده ورته د تاسو به مشهور تاریخ د قصه ثبت کړې ده چې په کراته به اورېدنه وي چې د سرنا بابر او د پاکستان ځینې چارواکي د کندهار ته وردي وو د محمد عمر مجاهد مېلمانې کېږي خو د ډوډۍ په سر باندې ورسره د ډیورن موضوع یادوي ورته وایي چې دا ډیورن به امضا کړو دا کرخ به امضا کړو ځکه چې دا د پاکستان د افغانستان دپاره ستونزه ده دواړو هیوادونو تسرخوګی ده نو محمد عمر مجاهد سره د چې په تکرار چې په پاکستان باندې تورن ده دومره د دې موضوع سره په غوسه شو دومره د موضوع ورته حساسه وه دومره جدي ورته چې د ټول د پښتنو د عادات او د عرف په خلاف او هغه د مېلمه پالنې د دود په برعکس دومره په غوسه شو چې بابر ته ویمه چې د اوس به د سرخان د جګشه دوره کېږه همدا اوس د سرخان د جګشه ورکېږه چې په دې اړه درنه دویمه خبره ونه ورمه ته فکر وکړه چې د افغانستان کوم واکمن په ځانګړې توګه اوسني واکمنان کوم یو به د ډیورن په موضوع باندې د پښتنو په حدت باندې دومره جدي وي دومره به پاکستان د څوک ترخه خبره وکړي ودې خیماته چې د افغانستان په موجوده چارواکو کې چې ښه به دې پوهېږي چې د نړۍ اته دېرش هیوادونو مستقیمه توګه او په غیر مستقیمه توګه تر 500 ډېر هیوادونو ورسره په همکاران وي او د ناټو د ورسره وي بیا د هند پاکستان په وړاندې دومره جدي خبره چا کړې ده دا یوه نمونه وه زه د ثاني عیني شاهد یم چې د طالبانو په وخت کې یو ځل د پاکستان پوستې د کوم کرخه چې ده د تورخم د زنځیر چې و د دې زنځیر ته رانږدې شوې یعنې د پخواني پروتوکول د مخې نه پاکستان حق نه لرودو چې د دې زنځیر په نه پوهېږم په 500 متره کې د 100 متره کې پوستې جوړې کړي یعنې د افغانستان په خاوره کې خو نه حتی د زنځیر ته نږدې رانږدې شو 500 متره کې چې پوستې جوړونې شوې خو د پاکستان د حکومت د پوستې د خپل پخواني موقعیت نه یو سل او 200 متره زنځیر ته رانږدې شوې
باور کې چې طالبانو د دې ځنه د سرحدي نوو حرکت وکړ ورته نګرار نه او ورغه تورخم ته د پاکستان حکومت تختار ورکړ چې په پیزنګ از دقیقو کې به پوسټ پور دکې که پورته منه کې به موږ درته پور دکو اما غو سچ نیم سات پر نو چې پاکستان حکومت خپل پوسټ بیرته د بخښنې موقعیت هم شاته ویوري نو دا د طالبانو دریزو د ډورن پړ باندې پس سوبي کنده باندې به طالبانو یو نفر ته اجازه نو چې دیخو دیخو وروړي او د پاکستانیانو به چې د کومو افغانانو ممانعت کوو پاکستان ته د ورتګ نه نو د طالبانو په ډېر جدیت سره په ډېر قهر غصې سره ورته ویل چې تاسو څه حق لري چې افغانان پاکستان ته د تګ نه منع کوئ حتی پاکستاني چارواکو ته پاکستاني مشر ته اجازه نه ورکوي چې پولیسر شو ترې وخني که طالبانو به وکته چې پاکستاني مشر یو افغان یو سنګون پولیسر شو غواړي په دې هم سره جنجال برسر کوي نو دا د تاریخ واقعیتونه دي سړی به د تاریخ واقعیتونه اړیکه څنګه وي اخوا ته اړیکه لاخوا پښتنو سره اړیکه څنګه وي طالبانو د رژیم د یو شیخ دا واقعیت ده چې طالبان په افغانستان د سخت جګړو سره مخ وو د هیڅ وخت د کابل د نیولو نه بیا تر سقوطه پورې دوی ارام کېنهناستن دوی دې ته وخت نه پیدا کوو چې دوی دې د ډیورنډ موضوع تصفیه کړي یا د خودي خدمتګارانو سره اړیکه ونیسي او یا د هغوی د مشرانو سره په د ډیورنډ د خدمېدو د پښتونخوا د ازادۍ لپاره مبارزه وکړي خو اړیکې ورسره ښې وې د پښتونو مشرانو سره اړیکې ښې وې زه په خپله په یو هیئت کې د طالبانو د امارت په نمایندګۍ باندې د هیئت په ترکیب کې پاکستان د طالبانو د ټولو پښتنو مشرانو سره د غفار خان د کورنۍ سره د افضل خان غنګل سره د ارباب صف رحمان دوی سره ارباب دوست محمد دوی سره د فرید طوفان سره دغسې د افراسیاب خټک سره ډېر پښتانه مشران حتی تر نورو بشر نوي د پورې موږ ورغو ورسره کېناستو دوی ته هم دا ذهنیت ورکوه ورم کړو ورته چې موږ تاسو یو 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 تن یو وجود یو یو به حمایت به کوو او دا ذهنیت هم ورته ورکړه چې اوس خو افغانستان خپل زخمونه څټي کورنیو ستونزو سره مخ ده خو تاسو زموږ هېر نه یي یعنې دغه هیئت په ترکیب کې زه هم ومه سی یعنی اړیکه ډیره ښه وله اړیکه ډیره یو خبره بله څنګه وله هلته دغه د پنجابي پوځ شتون د کرښې هغې غاړې ته په جغرافیه کې د پاکستان د پاکستان سره څنګه مطرح کېده مثلا د هغوی د پوځیانو د راتګ خبره کېدله دغه مثلا یو ډول حساس وه طالبانو ته چې مثلا د کرښې په حدودو کې باید پنجابي پوځ را داخل نشي پنجابي پوځ باید شتون ونه لري هر څه چې دي همدا پښتانه باید دغه کنټرول په لاس کې ولري ګورې په هغه وخت کې سرحدي موضوعګان دومره متشنج نه وو په هغه وخت کې زه خو پاکستان ته ما په کراتو باندې تګ راتګ کړی دی په هغه وختو کې په دې سیمه کې بیخي نه پاکستاني پوځیان پکې وو نه پکې دا د اوسني آرمي پکې وو نه دغه سپیشل فورسونه پکې وو نه پکې به بهرني یعنی د پښتونو پرته نورې قواوې پکې وي دا خبرې پخوا پکې نه وې چې نه وي نو مطرح شوي به څه دپاره وي سرحد خلاصو پښتنو افغانانو پاکستانیانو آزاد د تګ راتګ وو نو د افغان نه چا ویزه پاسپورت وخته او د هغه خوانده هم د څوک راتنه پښتانه هغوی افغانستان د هغوی کور ګڼل کېده په تګ راتګ باندې بندیز نه وو نو هغه وخت کې پښتونخوا کې هماغه د کوم قرارداد چې د انګرېزانو په وخت کې د پښتنو قبایلو سره شوی وو د دوی قبایلو حیثیت د دوی آزاد حیثیت دا خوندي وو دا خو اوس پاکستان د افغانستان د خراب وضعیت نه په استفادې سره دوی پاکستان حکومت په دې پوهېږي چې په افغانستان کې د اوسني حکومت غوندې کمزور حکومت بیا ممکن د افغانستان په تاریخ کې رانه شي همدغه وجه ده چې د دې حکومت د بې کفایتۍ نو د حکومت ولې تاسو کمزورې ښکاري یعنې د طالبانو د حکومت په پرتله هم د حکومت کمزورې ده سره له دې چې دلته په کافي اندازه بهرنیان موجود دي موږ یو اوس یو پوځ لرو یو امکانات لرو یو نظام لرو تاسو د حکومت کمزوري ښکارئ د حکومت خو د حکومت کمزوري په دې معنی چې د حکومت د ډېر قوي ستونې سره مخ ده د طالبانو په وخت کې د افغانستان 90% خاوره د حکومت سره وه
یو حکومت پکې یو فرمان پکې یو خبره پکې و د طالبانو مشر مولانا محمد عمر مجاهد په یو فرمان سره چې زه هم دغه شاهد یم په قوي کوم شپږ سوانیان و او نه کومه وزیران و په یو فرمان سره بدن کړی یو هم یو غوونه کې د فرمان نه منم په یو فرمان سره شپږ سوانیان و او نه کاتو وزیران په یو فرمان سره بدن کړ دغه فرمان مې د کندهار نه تر خبر منل کېده ته څه ګورم د تا په وانه د پندوس هیوادونو د شتون سره سره د دومره پیسو سره سره د موږ چارواکي زموږ مشران یو یو د یو وانی یو قمندان د امنی منفه کوي نه شي تاسو وګورئ چې د وسادتا او د حکومت تر منځ اندرې د درېمې میاشتې روانې دي یعنې ته یو متن ده چې خیر یو چا ویلی چې ما څومره خیز یا خیز وهه چا ورته وویل چې راشه دا ګزه میدان موږ په حقیقتونو باندې تبصره کوو په حقیقتونو باندې په عیني شرایطو باندې په عیني واقعیتونو باندې اوس وګوره راځئ که موږ هر څومره وایو چې دا حکومت قوي ده خو قوي نه ده واقعیتونه دغه شی دي چې د حکومت دننه حکومت په دوو برخو ویشل شوی ده سهامي شرکت جوړ ده د اجرایي اړخ ځان ته وهي د جمهوري ریاست اړخ ځان ته هغوی د دوی خبر نه مني دوی د هغوی خبر نه مني هغوی په دې هڅه کې دي چې افغانستان د منافعو د ځان دپاره استفاده وکړي دوی په دې فکر کې دي چې د ځان دپاره ترې استفاده وکړي او بیا دغه حکومت په خپلو کې هم دوه برخې ده په څو برخو ټوټو ویشل شوی په څو ټوټو باندې د څو د قدرت جزیرې پکې دي خو د دې سره سره هم چې د افغانستان د امریکایانو په وینا سره نیم افغانستان نه ډېر د طالبانو په واک کې ده له دې نه ورهاخوا ته په یو پرتلیز ډول باندې د ډیورنډ د قضیې په ارتباط په ټولو ملي مسایلو په ارتباط باندې بیا مشخصا د ډیورنډ چې یوه ملي موضوع ده په دې ارتباط باندې د حکومت دریز د حکومت موقف تاسو ته څنګه ښکاري اوس د ازغم تر تېری کې فکر کوئ که دغسې یو موقع وایي طالبانو به دا اجازه ورکړې وه چې د ازغم تر تېر کړي زه په دې باور یم چې که د طالبانو وس ورسېږي د اوس هم ورته اجازه نه ورکوي د اوس هم ورته اجازه نه ورکوي او خبر دا ده چې هغوی کمزور یا کمزور په دې معنی چې هغوی د ډېر غټ دښمن سره مخ دي د غټ غټ دښمنانو سره مخ دي نو که اوس طالبان ځان د پاکستان سره مصروف کړي نو بیا خو افغان حکومت نه پاتې کېږي بیا امریکا نه پاتې کېږي بیا ناټو پاتې کېږي بیا هغوی بې ځایه مصرفېږي نو د حکومت موقف خو د بده مرغه ډېر سوړ ده سوړ څه چې ډېر غیر مسوغانه ده او ډېر د غندنې وړ موقف ده داسې ښکاري چې د پردې تر شا د حکومت او د پاکستان تر منځ یو موافقه شوې ده دا ځینې رسنیو دا خبر ور هم کړ چې د پردې تر شا اشرف غني د پاکستان سره دا مننه ده د هته د امریکایانو په حضور کې ځکه چې د پاکستانیانو دا تاثر کړی ده ورته چې تر څو پر دا سرحد خوندي نه شي نو په افغانستان کې به جګړه روانه وي د دوی په نه ترستان به اخوا دیخوا ځي ورځي د پاکستان حکومت سره اشرف غني هم موافقه کړې ده چې سمه ده سرحد در سره بند کړي د دوی خبره سیف کړي در سره خو دوی ته بیا فکر اشرف غني یا فکر نه کوي یا د امریکایانو په وینه باندې قصدن دغسې کار کوي چې د دې سرحد یا د دې که زنجیرو د دې سیم خردار د تیر دو سره خو منه دا شو چې دغه کرخه موږ سره په رسمیت ومنه دا هم سرحد کې ورسره اوس چې پر دوی در باندې سیم خردار تیر کړو دومره قوي مصارف ورباندې وکړه خو ورغی بیا ته انده که څه د ورسره کوی شي پاکستان په دې باور ده چې د افغانستان حکومت همدا اوس ډېر کمزوره ده د دې نه بیا دا کمزوره حکومت نه راځي راځه ټول سرحدي موضوعګان درته روانه کړه د قبایلو او قبیلو حیثیت چور ختم کړ لومبه فاټا وه وروسته یې په دې ځای کې د پنجاب پوځ راوسته دا سیمې پې ونیوي د دوی ازادي واخیسته اوس یې بیا پکې په قانوني دني توګه د پاکستان د قانون تابع کړن او د پاکستان د قانون د تابعیت سره سره ګوره دا څومره بده خبره ده چې دوی پښتنو ته وایي چې تاسو باید د پاکستان د طبیعت تر څنګه یو داسې کارت هم ونرئ چې د کارت نوم ورسره نه هېر شو چې دا کارت تاسو سره باید په جیب کې وي د پاکستان د پوځوطن کارت په نامه باندې څه شی ده دا کارت هم باید تاسو سره وي په پاکستان کې 200 میلیونه نفوس ده په نورو جغرافیه کې نه وطن کارت شته نه راداري شته هېڅ شی هم نشته ده خو په پښتنو باندې د طبیعت سره سره
د طبیعت سره سره چې دوی د پاکستان تابع ګڼي بیا هم دغه قیودات او شرایط ورباندې ږدي. دا په دې معنا ده چې دوی په پاکستان کې پښتنو ته د اصیل پاکستاني په سترګه نه ګوري، د دویم مخموق په توګه باندې، یا د داسې چا په توګه چې د مریض په سترګه باندې ورته ګوري، د پردي په سترګه ورته ګوري، د نوکر په سترګه ورته ګوري. او برخورد یې نور څنګه ده؟ مثلا دغه وروستي تر دې نامه لاندې چې تاسو ترهګر یاستئ په وزیرستان کې، ترهګرو ځالې دي، تاسو باید وټکول شئ، پوځي عملیات کېږي، خلک یې وژل کېږي، اوس هم هلته بمونه فرش دي، په یو ډول باندې حتی غیر انساني چلند نه کوي له خوا پښتنو سره پاکستان حکومت یا پنجابیان؟ موږ نه، بیخي ډېر. تاسو همدا اوس ورشئ، تاسو د تورخم نه تېر شئ، په داسې غنډې کوتن او بیا داسې په تیره او دغسې په مومن د ایجنسۍ، په کورمه ایجنسۍ، په پاکستان په پښتونخوا کې اووه ایجنسۍ دي، د مومن د ایجنسۍ او کورمه ایجنسۍ او د دغه خیبر ایجنسۍ او ورکزۍ ایجنسۍ او دا څو ایجنسۍ چې دي. تاسو ورشئ، تاسو فکر کوئ چې دا د نړۍ یو موزیم ده، د نړۍ یو موزیم، اما هغه تمدن پکې نشته، پرمختګ پکې نشته، ښوونځی پکې نشته، ده هماغه پښتانه دي ټوپکې په اوږه باندې ده، د هر یوه که شاټۍ به تر غاړې وي، نه بچیان مکتب ته ځي، نه درس ورته شته، نه د تهذیب فکر ورسره شته، نه تمدن ورسره شته. ده دنیا په کوم ځای کې ده؟ د اوس هم چې کورونه جوړ کړي پکې سمس دغه د کور برجونه جوړوي، په دې فکر کې دي چې کور ته اته برجه که نه برجونه ورکړي، ورته څنګه دښمن د برج نه په اته کیلومتره نه کیلومتره کې ویشتی وسي. یعنی د پښتون وضعیت د اندېښنې وړ، د تاسف وړ او د ژړا وړ ده. وژن کېږي پکې، یوازې د ضرب عذاب په نوم کوم منګه چې پاکستان پکې روان کړي دي، په دې کې زرګونه پښتانه شهیدان شو، ووژن شو، بې ستره شوي کورونه، د سیاسري بې ستره شوي، د ماشومانو سیاسري سپین ږیري د یو مخ د بمبار شو، ووژن شو، موټر په سوتړل شو، کشتون خو پنجاب در سره کوي. خو د بد مرغ یو بنګه تریخ حقیقت هم باید اشاره وکړو، بیا هم د بد مرغه چې په د تورخم دغه پښتانه دوی کې پخوانی میړانه اکثر کې نه ده پاتې، په دې به د مانې تو خفه نه شي، موږ تګ راتګ ورته موږ وینو ورته. د همدا اوس د دومره ظلم، د پاکستان د حکومت د دومره ظلم، د دومره ناروا، د دومره تیری سره اوس هم د افغانستان په نسبت پاکستان ته ترجیح ورکوي. یوه خبره بله دا ده چې دغه د افغانستان د حکومت موقف یو لومړی خو د خاورې او د جغرافیې د وارث په توګه باندې، او بیا د اخواته پښتنو سره د یووالي په توګه باندې، د یوه قوم په توګه باندې، د یوې ژبې په توګه باندې، تاسو لازمه نه بولئ چې باید دغه د افغانستان حکومت هم باید لازمه مرسته ورسره وکړي، ځکه پخوانیو حکومتونو دا کار کاوه؟ خو دا خو د دې حکومت اساسي دنده ده، خو د بد مرغه دوی دا دنده ترسره نه کړه. د یوازې نه چې دا دنده ترسره نه کړه، حتی د پښتونستان دا یې شاته وغورځونه. هغه ارزښتونه چې د پښتونستان د دایې دپاره په افغانستان کې ژوندي وو، هغه نشاطات او هغه هسې هغې حتی د منځه یوړې. تاسو فکر وکړو چې د اوس چې د ختم النبین په نوم باندې کوم پوهنتون ده یا مدرسه ده، زموږ د شیعه وروڼو غټ مرکز، دا خو د پښتونستان د دایې مرکز و، دا خو د خوشحال خان او د رحمان بابا په نوم باندې و. دا د دې په ځای باندې چې د پښتونستان دایې پکې را ژوندي شي، دا چا ته ورکړه؟ اوس څوک پکې دي؟ د پخوا د په افغانستان کې د پښتونخوا دپاره ځانګړي بورسونه وو. په مسکو کې ما څو کسانو کتل، هم په مسکو کې، هم په سن پیټرزبورګ کې، په د روسیې په نورو ښارونو کې ډېر پښتانه ډاکټران او انجینران اوسېدل. وروستی بحث کوو، خو یوه دقیقه وخت لرو. نو څه کول پکار دي؟ موږ ته د خاورې د وارث په توګه باندې، د اخواته پښتنو سره، د جغرافیې د بیرته لاسته راوړلو لپاره لومړی خو باید ځان جوړ کړو، ځان قوي کړو. د یو کم د کمزور موقف نه خبره نه کېږي، د قوي موقف نه باید خبره وکړو. او چې ځان جوړ نه کړو، موږ د پاکستان سرداوه نه شو کوی. دا اوس یو واقعیت ده چې پاکستان د افغانستان په نسبت باندې قوي ده، هغه اوس اټومي هېواد ده، هغه د افغانستان په نسبت د هغې اقتصاد ښه ده، نفوس ډېر ده، پرمختګ د افغانستان نه ښه ده، افغانستان د کورنۍ جګړو سره، د هر را جګړو سره مخ ده. اوس د دې وخت نه ده چې موږ د پاکستان سره نظامي برخورد وکړو، خو د دې وخت ده چې افغانستان جوړ کړو، د افغانستان وحدت راوساتو،
غون افغانان هغه هر څو دی یو موټی کړو او په دې پوکو چې افغانستان چې پښتونستان دا د افغانستان د یاده د دې د نه تیریږي یو پښتون هم تر نه تیریږي د پاکستان د پښتونستان دا یاده به ژوندۍ وساتو د هغه پښتونو سره راشه درشه وکړو اړیکو ور سره وساتو د کرزي په وخت کې ښه وه ډېرو فاتحو ته به د غټانو فاتحو ته به د دې ته نهایت ورته ورته ډېره مننه جناب قیس صاحب کور دې بدن چې بحث کې وسي راسره سلامت اوسې ډېره مننه قدرمنو اورېدونکو ستاسو ملتیا مننه کوو خپرونه مو پای ته ورسېدله تر بیا ملامت شو.